بیا خراغلاس درته وایو درنو لیدونکو باس مو پر دې کو چې د افغانستان او پاکستان د خبريالانو ترمنځ د سیاحت په لشي وي د خپل کې اړیکې سره پراخي کی او د کم نظر سره موجود ده په سیمه کې د حالات په تړاو باندې دیتا مثبت بدون ورکړل شي په تیر درلس کلو کې دا وټن د دوړو هیوادونو د رسنۍ ترمنځ موجود او افغانستان کې د پاکستان په تړاو باندې یو ډول تصور ورکول کیدو په پاکستان کې د افغانستان په تړاو بل ډول لکه څنګه چې موږ ملمنوم دلته ورته اشاره وکړه اوس که سړی دی تر عزیز صافی صاحب صفی صاحب د میډیا نو راخوا ته د شک نست رسنۍ څلورمه قوه یادیږي په یو هیواد کې افغانستان کې موسخه په زور کې روان دی او خو پیاوړي سوي دی پاکستان کې مغه ده خزيات دی او دلته مشکل سره مخامخ دی هلته نور څه کولای شي د ذهنیت د بدلولو په تړاو باندې دا دغه دوه هیوادونو د میډیا کې سره تګ را تک زیات کی دا رسنۍ نور څه بدلون راوستي سي په دې دوه هیوادونو کې اسن چې بو کته نظر چې حکومتونه سکی دغه خپل کار دغه پالیسیان سدي خو کچري مونږه اوس کم کار سره چې زموږ استاد تعلق دی هم په دې لار باندې مونږه ورکوټي ورکوټي سټوريز چې دی هغه لکه اوس افغانستان ذرای ابلاغ اداري کده پاکستان کې موجود التا په لکونه چې کم زموږ افغان روړن دي دا اغي مسایل باندې او مختلف مسائل باندې ریپورٹنگ کوي نو آی کې ډیر زیات پټنشن دی ډیر زیات کیپیسټی دی پکې بل طرف ته کچري مونږ وګورو چې مونږ دلته چې دی دلچسپي واخلو نو دلته د دلچسپي د پاکستان لپاره چې خبریت ورته ویلې شي او مفاد ورته ویلې شي هر څه موجود دی لکه پاکستان کې چې سورزو کې مونږ کوته د سې یو اداره بمني چې دا غیزی کم وی سی دا غیزی کم پروفیسر ټیچر یا سټوډنټ پاکستان کې پاتې شوی ني او الته چې دې ذکر نه کړي اوس راغلي یو دل تخت د خپل ملک خدمت کوي نو نه صرف دا چې د پاکستان لپاره افغانستان او افغانستان لپاره پاکستان دا ډول منډایانی دي دا د خپل د پروډکټس د ابزرو کولو لپاره هم منډایانی دي تجارتي فواید هم ته حاصلول شي بلکې دلته چې کم ایکسپرټیز دي پاکستان نه ایکسپرټیز دلته راشي مهارت دلته راشي کړه نو دوړو ته فائدہ ده هم دغه سي چې د سرویسز په مت کې کچری ډاکټران راشي تاسو پته چې افغانستان نه ډېر مریضان چې دي د روزانه په بنیاد د زرګو په تعداد کې ال تصرف د علاج معالجه لپاره راځي نو کدا سرویسز طبي سرویسز دلته راشي نو دوړو ته فائدہ ده نو د مشترکه شینه اوس لکه د ریکنستراکشن او د انفراستراکچر کې د پاکستان نه د رام د لکه د شینو په دغه کې سریال تن راځي نور شین راځي ورسره مزدوران دي د زرګاو په تعداد کې هو نو دا خو دا خو لکه د پاکستانيان دي دلته کار کوي نو د دې خلکو پاکستانی رسنو او ذرای ابلاغ باندې یو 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 فرض دی یو حق پی دی هم دغه سره الته چې کم رونه دي ماجر ورته خو نشي ویلي افغان رونه دي مجبورتیا کې هغه کورونا پریخي دي خدا اغي مسائل روچتول دا د اغي حق دی دلته په ذرای ابلاغ باندې نو که نور سنی او نور سمغه نه لا سکو خو دغه مسائل د کی خبریت هم شته دي او د کی چې د خلکو لپاره د خولو ډیر زیات پټنشل دي کی شک نه سي وخت چې په خبر تر وم دوه کال مخکې و دا د تورخم نه تر په خبره پورې دا روډ جوړید په افغانستان کې ډیر خلک اوس نه خبر سي خو ته دا روډ جوړیږي سره لسی افغانستان تقریبا نیمایي صادره واردات لم دغه لاري کیږي ډیر زیات د افغانستان تړاو په امده سړک باندې ده دی خو ته اوس هم خلک درې څلور میشته مخ کې اوسوک تلی چانه پښتنه کې سي سړک جوړ شو کنه یا په سړک کار روان ده کنه یا به خي خبر نه دي تر یا تورخم کې سمره مشکلات دي افغانانو یا د پاکستان نه سو کاوډي راوړي یو رزم په دې ریپورتو نشو او کدارو به داسې سره پراخيږي د خبري رسنۍ او تګ را تک زیاتیږي هم دغه سړک او دغه لارې په تړاو کم خبری ریپورتونه کور کول کیږي زه فکر کوم ډیر ستونزې لامدغه پامدې تړاو باندې کمې ده لشي لکه څنګه چې صفی صاحب ورته اشاره وکړل ډیر نور داسې مسائل دي چې لکه مثلا د بیمارانو یا ناروغانو خبره ده کدل ته پاکستان پاکستانی رسنۍ د افغانستان دغه تصویر سي اوس دلته واقعیت کې موجوده دا ور کې دي چې غوډ دلته سرمایه گذاری وکړي دلته شوبې پرانیزي یا پونتونونه دي یا همدارنګه سپورت په برخه کې ده د کې شک نه سه د خپل تاثیرات لري خو څومره دې سر دې ته دلچسپي کې دی شي موجود په پاکستان کې یا په افغانستان کې دغه ډول روابط سره وپال لې شي ګور دلچسپي په تاسو دغه په حواله سره خبره کوي دا خدا ولسونه دا مثال خبري ادارې راځي دلته یا هلته او دا ريپورتنګ ورکول کې څومره دوی دا نظر بدلوي سي د خلکو ګور نظر خو یو
عام سړی چې کله هم هغه هم هڅه شروع کړي، یو عام سړی هم یو کس هم پوره د خلکو موږ حضور پاک صلی الله علیه وسلم چې یو کس وو نو هغه د ټولو نړۍ بدله کړله. نو دغه رنګ کې ښه سوچ وي، ښه فکر وي او لګن وي، د هغه یو مطلب کمیټډ وي، هغه خپل کار ژمنتیا او اراده موجود وي، تاسو کېدای شي نو ځین ته هر څه کیږي. د سره لازمی خبر ده چې کته اوس خبر اخلو چې افغان په افغانستان کې یو کس د دې شي سره هم سوچ لري چې یار هغه روډ چې دا جوړ شوی دی کنه جوړ شوی ولې چې هغه په غیر لار باندې ځي، یا و روغتون ته ځي، هسپتال ته ځي، پېښور ته، یا به سبل چې کار پسې ځي. نو زه ته وایم چې موږ تاسو د افغانستان او د پاکستان غسر تړلې دي، خلک سره تړلې دي، دا کله هم سره بلیدل نه شي. نو دغه څه قسمه غچې رپورټینګ کوو کې خره رپورټینګ کوو کې د یو خوب د علاقې غب بدل شي، یو روخ او یو سوچ او یو غب بدل شي، او خلک به معیشت هم خشي. کدا چې د پاکستان کوم ډېر خلک چې هغه وسایل لري، عدالت تاسو خبرو شي پاکستان کې کلینیک خلاص کی، په افغانستان کلینیک خلاص کی، په افغانستان کې چې څوره د ما غب مطابق دلته مطلب د ډاکټرانو کمی ده، ډاکټرانو کمی ده، د هسپتالونو داسې څه کمی ده. نو که دلته راشي نو ښه معاش ترلاسه کولی شي، ښه کولی شي. دغه رنګې که د افغانستان ته د پاکستان نه سامان ځي راځي، هغې نه هم غږ داسې د په افغانستان څه سامان دی هغه پاکستان ته په ش ډول ځي او په غد ځي. نو زه وایم چې دې سره به هم حالات مطلب بدلېږي، دا هله کېږي، دا هله کېږي چې خپل مینځ کې په دموږ په مینځ کې یو ښه روابط وي، ښه سوچ وي، ښه فکر وي د یو بل په اړه. چې موږ د یو بل په اړه ښه سوچ او ښه فکر نه وي، نو نه بدلون راتلی شي، نه یو کس دلته راځي کاروبار دپاره، نه دی ځای کس ځي هلته کاروبار دپاره. مننه. بل دا لوی مشکل تک سړی وګوري وز د افغانستان د حکومتي ادارې دي، مثال بهرنیو چارو وزارت ده یا د اطلاعات او کلتور وزارت ده. زه فکر نه کوم چې ډیرو کم او پاکستانی خبریالان وي میل ادرسونه دلته ورسره یې کدل ته کوم مسله کیږي چې دوی ته په میل کې ورولېږي. همدارنګ د افغان خبریالانو سره د پاکستان د دغه ورته ادارو حکومتي ادارو کله کومه مسله کیږي، مثلا بریفینګ ورکوي د پاکستان د اطلاعات او کلتور وزارت ویاند یا د بهرنیو چارو وزارت. فکر نه کوم چې ډیر کم خبریالانو ایمیل ادرسونه یلتی سي ام زمانه سره شریک کی. دغه ډول معلومات تر اوسه هم د خلاف دي هر برخه کې تقریبا ښکاریږي. دا چې سپورت یک سړی سره وګوري د افغانستان په ټلویزیونونو کې ډیر کم په میاش کې د پاکستان د سپورتي فعالیتونو کوم خبر نه ادارنګ د افغانستان په پاکستان کې کېدی شي نه. په دغه برخه هم د رسنۍ دغه ډول اړې کې اغیز لري. توزه صاحب پرته له شکه تاسو ګوري د دغه راشه درشه چې کوم روح دی هغه دا دی چې موږ غواړو د دواړو رسنیو د باس موضوعاتو ته نوې لوری ورکو، رسنیو ته نوې لوری وښیو، رسنیو ته نوې فکر ورکو، د باس نور موضوعاتو کې چې د ولسونو موضوعات دي. نه دا خو شته، دا خو درکې، دا خو په پاکستان کې رسنی دا درکیز د خلاص موجوده ده، افغانستان کې رسنی دا درکیز د خلاص موجوده ده. وس کولای شي دغه د امکانات شته دواړو خو مثال پاکستانی خبريالانو سي خپل دلته شو به خلاصي کی دلته ريپورټرانو لري وزا جيو ډير مشهور چینل دلته نه لري، مګر ريټرز يا بلبل خبري ايجنس نه خپل تصویر مخلي ريپورټ مخري افغانستان خبري رسنې همدارنګ په پاکستان په مختلف خارونو کې خپل نمائندگان خلاص کی. دغه ضرورت خوشته خو د امکانات شته کنه شته امکانات چې د نور نړیوالو رسنې لپاره په پاکستان کې شته. نو پاکستان خود من گاونډه ده، فاصله هم کم ده، موږ ترمن مشترکات هم لري، زمينه هم ورته مساید ده. نو خو کولای شي دغه ستونزه ده چې موږ په دغه طرح باندې کار وکړو تر څو یو دوی ترمن د رسنۍ ترمن یو ګډ بنسټ رامنځته شي، تر څو تاسو لکه څنګه په خپل ګډ بنسټ هم درلودې صفما په چوکاټ کې جنوبي اسیا ته خبريالانو ټوله نه خو ډیره فعال نه بری شي و دغه ډول له هڅې مر سره کول. تاسو ماته اجازه راکړئ مهرباني اضافه کوم تاسو نه مهرباني مخکې خبرو شو چې دینه مخکې لګ تاسو خپل هم د سیف ما په پلیټ فارم کې تلی یلتا دا به زوم چې سخر رائے بنی یا بدیانتی بې چې مونږ وې چې هغه سن نه دی کړی دی کې چې ما د کم شی کمې محسوسیږي هغه دغه دا چې دا ایجنډا چې صحافیان باید په خپل کې اونرشپ پیدا شي. اونرشپ صحیح چې اونرشپ د دیخ چې دیو غنی چې دا زمونږه مسله ده او دا واقعي نه صرف د دوړو ملکونو بلکې د ذرایع ابلاغ هم مسله ده. نو بیا به اغه چې حکومتونه مجبورې
چې لینډینګ رائټس ورکی دي تا جیو دلته خپل دغه کولو کې بیورو افیس کولو کې فل فلیج دلته سیستم هم دغه سي پاکستان کې د افغان درې بلاغو ادارې چې د خپل الته سټاف لري او خپل دفتر وزکی نو زه دا خبر کوم تاسو د سپورتس خصوصي خبرو کا د سپورتس کې خو ډیر پټنشل دی دا غي وجه دا ده چې یو خو د دوړو ملکونو دا یوث چې دا د 60% نه زیات دی د شپیتو ځوانان شپیتو نه زیات دی د مونږ هم 15 شپیتو ته رسیدلې دي نو یو خو د دې پکې دلچسپی ده بیا چې دی تعلیم ده سه دغه سي تعلیم ده خو د سپورتس کې ډیر زیات دغه دی چې کم لکه اوس دلته چې دی د کرکټ هم ډیر شوق باندې خلک دا کی او الته هم ډیر زیات خلک الته نه صرف د ضلع په سطح د کلبونو په سطح د صوبې او د قومي سطح باندې چې دی د دواړو ټیمونو مقابله کې دی شي او زویم چې یو دلته سمو د مخ کې پیښور کې ارباب نیاز سټیډیم کې د دواړو ملکونو یو نمایشي میچ شوو او تاسو به یقین نه کوئ چې د نورو روټین کې چې د کم میچونو کېږي هغه نه زیات خلک ورته راغلي او پوره سټیډیم ډکو د خلکو نه یا څوک له مخکې مثلا کراچي کې د رمضان هغه شو یو هغه شو ټورنمنت شو کنه معنا نه دی چې سټیډیم په غوړه ځډکو ها چې خلک خو چې د لکه مونږ و د افغانستان د سوري د هندستان سره د کرکټ ډیپلوماسي تاسو هم تذکرې بالکل هغه سیاست به ها نو مطلب دا په دې لار باندې او دیش د هغه شینه دی چې کم کامیابی تر لاسه کول شي چې پکار پاکستان رسنۍ کې څومره هم دي سره دلچسپي د سکل د افغانستان ټیم مثال د پاکستان کې لوبه کوي دا د ولسمشر په سفر کې ملته دوستانه لوبه د افغانستان او پاکستان کرکټ ټیمونو ترمنځ شو دي ته څومره لته کوریج ورکول کی براډکاست ورکول کی الته خو سپورتس چینلو کې خو ورکړی شي خو کچري انټرنیشنل فیم والا کھلاڑیان چې دي د کی وی موجودي بیالته ضرور چې هغه بچی دی مجبور شي کورج به ور کوي خو دې سره سره دا لکه لا خو شروع شوی نه چې شروع شي نو بیا به دې کې اضافه کیږي دې ترندز کې به اضافه کیږي او بیا چې حکومتونو په کې دلچسپي واخلي نو تمام خیال چې دا ډیر ښه رزلټ به مخې ته راوړي د شک نستا مسافي سب بلم بل فیلډ سیدا یا بل ډګر سیدا په کې ډیر دوړو هیوادونو ورته سي اساسي فرهنګي برخه ده کلتوري برخه ده دلته مثلا باچا خان کلی زو څور از مخ کې دیته دی پښتونخوا نم دوستان راغلی او دلته غونډی نیول کیږي داسې نورې مشاعری غړي یا د ډول ادبي غونډي په خبر ادبي جرګه د خونه خواته دوستان زی نور دا ډیر په ټیټ لیول کې دی میډیا کولای سي دا شاین هم داسې کرا کرا سر پراخ کی سره کنیکټ کی وسلی کی سره وره میډیا بیا خبره ده چې بیا بزدر ته میډیا سره شي کوله میډیا سوچ نه لازم وګو تاسو ترمنځ د غوړې کو کې د چې کوم اوس راشه درشه پروګرام دی پدې کې نه نه اوس موږ وایو کنه سی اوس دغه برخه کې موږ ترتیا لرو ها خواتم موږ داسې فرهنګي کارو ته ضرورت لرو دی خواتم یو جبه د پښتو د دوړ خو ته غونډي ورته نیول کیږي منګم تک را تک څو مشخص کسان دي د پښتونخوا نه دی خو راځي څو مشخص کسان دي خواته زي څومره کولای شي میډیا د تعلقات پراخ کی سی بیخي زیات شي د فرهنګي اړیکې جبه یو د کار یو کی یو پرمختګ یو خوروان ده خدغه غس رابط ډیر کم دي سر کولای سم دي ته تاسو اجازه را کی زه خپل نظر پدیم بیا محسوس هم ګوري د سه خلق شته دي چې هغه لکه دا کلچر والا خبره بعد وخت یو کتابي شاندې تصور کوي کنه خو زه دا مې چې اوس هم کچره خیال محمد دغه سلام افغانستان کې د خلک نشته چې هغه خوخ کی شته ډیر غټ پیمانه باندې شته دغه سي افغان فنکاران ګلوکاران الته ډیر خلک خوخي او چې دي کې انټرست ډیولپ شي نه صرف کلتوري انټرست بلکې معاشي انټرست هم چې ډیولپ شي دغه سي نو خلک متوجي کیږي ضرور متوجي کیږي او ظاهر ده چې کله انټرست د خلکو زیات شي نو بیا به چې د میډیا توجه حاصلوي دا خبره نو د کې پټنشل شته دی یقینا شته چې یو جبه یو لباس یو تهذیب او کلچر او ثقافت وی نو هغه کې بیا خامخا لارې پیدا کیږي نو زما به خیال چې محسوس هم زما د خبرې حمایت وکړي او بیا قبیلی مشترکه دي نو هغه غیم چې پکې انوالف کړی شي اوس لکه الته د پښتو ټي وي چینل دی هغه صرف د قبیلی سمو ته چې د غور کې قبیلی سمو کې هغه ډیر مشهور دی ډیر کتل کیږي صحیح نو دا قبایل شریک دي زمونږه صحیح نو
دی خوامشته خوامشته د شک نه سیا کم ریپورتنګ ورکې یا خواته مهرباني وکې محسوس سپتا سپې زیاته وي زه په دې کې صرف جست د به خالی پکې شامل نور او سیف صاحب کوم خبر وکړه ګور چې کله میډیا داسې پروګرامز ته غوړ کې توجه ورکې په میډیا غشه راځي نو نور خلک هم ته هم معلومات راسي دغه تاسو له خبره زه بالکل غکم تاسو خبره سره زه غکم اګریم چې خلک مخصوص مخصوص خلک دی هغه زی او راځي هغه زیات من وجد د چنور خلک ته معلومات هم نوي دغه شو نه د ادب ټولنه چې کوم پروګرامونه نه دا غوي پته ده لګي ادب ټولنه ولا خو بیا هم لکه څنګه څه دی هغه په خپل منځ کې څنګه څه د غسره لري رابط لري رابط لري سره دغه څه کڅه داسې بل څه کانفرنس کې ژورنالیستانو کوم د رابط قوي شي دا نورم کولای شي دا مسله او په زما په فکر مطابق چې په پاکستان په پاکستان او د افغانستان صرف د ادبي ټولنه ول د شاعران چکم دي ادیبان چکم دي د دوی په خپل میانس کې اړیکی خدي سره دوی مطلب یو بل پروګرام ته زی هم التم راځي او دلته هم افغانستان ته هم راځي خلک او دغه رنګ کې د ژورنالیستانو هم سره برابر خوشي او نو زه دا وایم چې دا یو هغه ادبي خلک چې دی هغه دی هغه هم د کلم په ذریعہ باندې خلکو سوچ بدلوي او دغه رنګ صافیان به هم د خلکو سوچ بدلولو کوشش وکړي معنی دې چې دا وځي چې څومره اړتیا ده د دې ته دلته د پاکستان خبری چینلونه خپل دفتری ولري څومره لیوالتیا دي سره خول سوي د تروس استاسو په دغه برخه کې فعالیت پیل کړی ګوري دا تروسه پوره چې ولل ته دفترونه نه دي خلاص شوی یا د چسپی او نه دا خسته دا غي مشکل او ستونزه دا و چې دوی تروسه پوره د افغانستان زميني یا ځمکني حقایق چې ورته یا معلوم نو تروسه پوره نه زمون په دغه ژورنالستانو چې د افغانستان څخه لیدنه وکړه دوی ډېرې همدا تصور لري چې شاید کابل هم لکه د لمن پشان یو ولایت وی یعنی دوی چې کله هرات ته موږ بوله د تاریخي مقامات او ځایونو کله لږه خلکو کتل مینې وکتل نو دوی چې هرات په افغانستان کې راځي نو دا چې زمونږ د ژورنالیستانو چې د ولس سترګري دا و چې دا تصور وینو دا هم خلکو خو به ته بن یعنی هغه تر اوسه پورې د افغانستان اصل انزور تر اوسه پورې په خپل ځین کې ندی دغه انزور د خودل لپاره موږ دوی ته راوښتي دي او هم دغه باس دلته راماستم شو چې باید زمنګ دغه پاکستانی رسانی چې دی د افغانستان رسانی باید تل خپل دفترونه خلاص کړي ترڅو معلومات ته د لومړی سرچینه یا د لومړی لاس سرچینه څخه معلومات ترلاسه کړي ترڅو په راتلونکي کې دغه معلومات تعریف نشي چې کم ته موږ پروپاګاندا او یا تبلیغات وي چې دوه رسنیو ترمنځ کې اصل کې دغه پروپاګاندا تبلیغات ډېر کم سطح باندې کومو وي چې هغه ارادي او شعوري دغه ډېرې وخت د تعریف څخه رامنځته کیږي یعنی دوی د دویم لاس څخه معلومات ترلاسه کوي او افغاني رسنۍ د دویم لاس څخه د پاکستان پاک معلومات ترلاسه کوي دغه ستونزې له منځه وړلو لپاره موږ دوی لپاره دغه ګډ بنسټ رامنځته کوو هغه کې به ویب سایټ دی بیلابیل نور دغه د شیل ته معلومات به شریکيږي دوی بلته د میاشتې ورا پور خبرې په افغانستان باندې پاک موضوعات باندې کتاب شوري فرنګي موضوعات د ورزش موضوعات د ځوانانو موضوعات هیڅ کړه د مطبوعات یا د رسنیو بحث نو موږ تر ټولو دغه د انفرادیت چې هغه موضوعات لکه د ځوانانو تعلیم د ورزش په برخه کې د خوځو په برخه کې یعنی خو تاسو ګوري التم د رسنیو د بحث موضوع نو عدالته هم نو ځوانان د دوه فیصدي او شند موږ رسنیو ته نوې بحث ورکو نوې موضوعات ورکو نوې فکر ورکو نوې لورې ورکو سیمانه سیفی صاحب څه دی ویلې مهرباني وکړئ تاسو څه کوم سوال وکړو د کلک زغه چینل چې خبر لا سوال چې یا دلته چې افیس خلاص کیږي د خپل نمائنده ولري ګوره زه چې دلته رالم د علاقې مې ولدل د علاقې په ور سره اوس د ما سوچ هم ډیولپ کول د لپاره ما بودا کوشش وکړ چې خپل د چکم د افغانستان مطلب تاسو ټي وي چینل دی دا سر نور آنلاین نیوز غدي جنسي دی یا نیوز ویب دی هغه به زم ګورم د حالات او واقعیت په خبرولو لپاره نو زه چې کله په خپل صحیح خبروم دی غنه نو هغه ما چینل ته هم که په افغانستان کې څه غوښی دلته به ما یو کس یو ملګری یو یار دوست خو به وي چې چاته زرا غوښتل تر غپ اول کانټاکټ به سره کوي کانټاکټ سره به زاغي سره وکم ورور دا څه شوی دی بیا که د ما چینل ته پکره زه خپل چینل ته به شي دا کس ته دا په دې باندې انالیسز وکي دا څه هغه کس به د چکم د افغانستان کس یو غبا هغه رنګ انالیسز کوي کوم چې دلته واقعیا حقیقتا واقعیت یو خپل د ملک او انټرست په پکې ساتي د غرنګي کچرته په پاکستان کې چرته واقعیا وشي یا سوي نو د تاسو چنل یا د نور چنل
هغه مثال اول روابط کې رابط چې مخکې له دې نه یو کس ولرو کې رشتہ سره اړیکی سره بل څه کېږي چې هغه کوم یو نیگیټیو یو غلط سوچ د بل سړي پروپاګاندا روانه ده د بل سړي د خولې دلاره زی هغه به د هغه د علاقې د خولې دلاره په صحیح توګه بلړ شي په ځکه وګوره په ځدی پاکستان د فاټې مثال کې درکمه فاټا فاټا قبایلی سیمه قبایلی سیمه هغه کې ګټه مسله ده راغلی و چېلته د علاقې چې کوم ژورنالستان دی هغه دمره په هغه کې بنا خستل کړل او یا اهمیت بنا ورکول کې نو نو ورکول کېدل او ډېر کم په تعداد کې نو په اسلام آباد کې کس بناستو هغه په انالیسس کول چې هغه نه د جنوبی وزیرستان یا د کورم ایجنسی یا د علاقې سره بلد نو خدای به الته ناستو نقشه به الته پرتو ورته انالیسس به کول تا نه به خبره واخسه بل نه به بل نه به دغه رنگ به انالیسس کو او هغه انالیسس به چې هغه کوم تجربه و هغه به تقریبا د خلکو مفادات یا د خلکو سوچ او دغه په خلاف دغه رنگ زه د افغانستان هم ده چې دغه څه کوم د درشه د تاګ را تک پروګرام چې کوم دغه دغه کیږي نو د سره بزوین چې یو دانا چې نور بدلون برازي دغه هم د چې کوم ته د افیس خبرو کړی چرته دره نه غوړي د خپل افیس یا خپل امکان تل توساتي نو دغه رنگ به هم دغه چې د کنه مخه تلای شي او د شک نه افغانستان کې کله د پاکستان په تړاو تحلیل کیږي څو افغانان دي مشخصه مغه راځي رسنوي کې مغه یو ډول تصویر لس کلو کې ورکول کیږي یا خه یا خراب پاکستان رسنۍ سم تعقیبو څو د پاکستان ریټایر سوی یا متقاعد سوی جنرالان دی و ماغه د مهمو چینلونو راځي او پاکستانی ولست څه کم تصویر دی افغانستان له اړخ ورکی امغه د اسلام آباد تصور د تقریبا د عدالت امغه د کابل تصور ده او دا کډاړي کې پرخیږي د شک نه سسي مثلا پاکستانی رسنوي کې کېږي د خونه تحلیل کوونکی واخلی او دوی لاخو واخلی البته په دې نړیوالو رسنوي کې یو څه دا کار کوي د وړو خونه خو په دې نور رسنوي کې دا مسله ډیره پټیټه کچه کې ده او سیفی صاحب څومره مثلا تاسو د افغانستان کې ډیر مهم واقعیت کېږي دلته مثال د قدرت انتقال او شو سیاسي او رئیس جمهور بل رئیس جمهور ته واکو سپاره دا سم مسلو کې څومره پاکستان رسنوي دا وس د دیار لسکلو کې تجربه څه وڅ ډول هم دا کوریج ورکو دي مسلو ته څنګه تاسو دا خبرې خبر نشاندهي او کچې د دریم سورس چې کومي هغه انټرنیشنل نیوز ایجنسی bale نو التا ټول زمونږ د نیوز چینلو او د اخباراتو سره د دې د سرویسز ورکي ورته او خبرونه هم د دې اخیستل کیږي صحیح سی غوی بیا لغه نړیوال سترګو ورته ګوري غوی ته بیان وسې د افغانستان او پاکستان لپاره اهمیت لري کې دي شغه په باندې سترګې پټی شي نه غل د نړیوال آینه کول ورته کتل کیږي خو هغه کې بیا ادارو اپروچ سره جدا جدا ده خو لکه چې اوس په خور کې مونږه به چې کله به الیکشن او صدارتي الیکشن مو نو مونږه به الته لوکل چې کوم افغانان روندینو دا غي رای به مغه سات سناسه پیکیجز به پکې جوړیدل خبرونه ورکول افغان تصویر به پکې ښکاریده نو چې هغه وسول نو کم از کم هغه نمائندګي خو به اوښ وکړي خو لکه دا کافي نه دي زما په خیال ودا نو ریل نه دي کنه څه سي دلته دي لکه ډیر لګ دي لګ دي ډیر کم دي صحیح دي نه ډیر زیات پکار دي سوچ چند زیات پکار دي او زما په خیال چې د دې میډیا هاوس اس انټرست پیدا شي د دې هغه اړخته پیدا شو دا غي دې اړخته پیدا شي نو دې کې به زیاتواله راځي او دا غي امکانات ډیر زیات شته دي خو دا ده چې اوس امید باندې دنیا قائم ده او خوري شي نو دا ورکوټي ورکوټي کم ګامونه او قدمونه چې دي ان شاء الله دا به یو خیر رزلټ راولي مخه او خو خواته روان ان شاء الله ان مثبت لوري ته دا لیدلوري روانه دا ضرورت دوړ خو اوس احساسي کی تربل هر وخت زیات او دې کې بیا میډیا رول پلی کولای شي چې هغه دا احساس زیات کی کړی مننه ډیر زیات سیفی صاحب تاسو نه مسعود صاحب تاسو نه ډیر زیات مننه دا اوزي صاحب تاسو نه ډیر زیات تشکر درنو لیدونکو تاسو هم دینندې لپاره په لوی او بخون کې الله سپارم بس مو هم دومره